کاخو پر انزورونو لبندیزونو وروسته د سراج د پلاری و پخوانی وینا لاس پلاس کیگی. جلال الدین حقانی لسیزی وړاندې خپلو پلویانو ته د سټوډیو ویډیو انزور او عکاسۍ اجازه ورکړې ده. وای حقانی ډله له کندهار ځان جلا ثابتول غواړي او له دې لارې د هیبت الله له افراطي سیاستونو سره خپل مخالفت څرګندوي. دا هم ویل کیږي چې طالبانو هیڅ تغییر نه دی کړی او بیرته نویمې لسیزې ته ور روان دي. ځینې پوښتي ولې د کمرو له لارې د زیړو بوشکو د ځانمرګو او وسلو نمایش روا او د غیر طالبي ساکښو انځورونه ناروا دي. سلامونه او نیکی هیلې زه نویده خوشبویم. نن له میلمنو سره د جلال الدین حقانی د یوې پخوانۍ وینا د خپرېدو تر شا په سیاسي پیغام بحث لرو، خو په دې وینا کې څه راغلي دي روح الامین نیازي په اړه راپور چمتو کړی دی. رسنیو د طالبانو یو بل ګزار د معلوماتو له مخې د طالبانو مشرتابه غواړي ملي ټلویزیون بند کړي. گرانو لیدونکو، اوس تاسو کولی شئ د افغانستان ملي رادیو ټلویزیون د طالبانو تر واک لاندې د افغانستان د ملي ټلویزیون ځینو کارکوونکو افغانستان انټرنیشنل ته ویلي چې د طالبانو رهبری جلسه کې د ملي ټلویزیون لپاره د طالبانو مشر قاری یوسف احمدی ویلي ملا هبت الله ملي ټلویزیون بندوي. د دغه سرچینو په وینا قاری یوسف احمدی ویلی چې ملي ټلویزیون به په شریعت غږ راډیو بدلیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. بینندگان و شنوندگان عزیز رادیو تلویزیون د طالبانو د مشر هبت الله اخندزاده دغه غوښتنه په یو شمیر ولایتونو کې عملی بڼه خپله کړې او په کندهار او تخار ولایتونو کې د ژوندیو موجوداتو انځور خپرول بند شوي دي. د طالبانو د امر بالمعروف او نهی عن المنکر فرمان د ولسمې مادې له مخې د ژوندیو موجوداتو انځور اخیستل منع او حرام اعلان شوی. داسې ښکاري چې د طالبانو د مشر دغه امر له ننګونو سره مخ شوی. تازه په ټولنیزو رسنیو کې د پخواني جهادي مشر او د حقانی شبکې بنسټ ایښودونکي جلال الدین حقانی یو پخوانی انځوریز کلپ خپرېږي چې د طالبانو د مشر وروستی امر پکې ننګول شوی او ټینګار شوی چې انځور اخیستل د اسلام له نظره کومه ستونزه نه لري. بعض فقهاو په دې کې فتوا ورکړې ده چې دا شکل د یوې جماد لري، لکه زیروح داسې نه دی، نیم عکس لکه د پلوټونو کې چې چېرته ورکوي خلکو یا په پاسپورټونو کې ورکوي، دا نیم عکس چې دی دا لکه د مشکات په شرح مرقات کې دا مسله راغلی ده، نور کتابونه لیکلی ده چې دا پروا نه لري. داسې ښکاري چې د طالبانو مشر د حقانی شبکې له لورې له سختو ننګونو سره مخ دی. باور دا دی چې حقانی شبکه په مستقیم او غیر مستقیم ډول هڅه کوي چې د هبت الله فرمانونه او پریکړې غلطې ثابتې کړي. دا هم د سراج الدین حقانی ویډیو چې پکې لیدل کیږي د طالبانو د کورنیو چارو دغه وزیر د پکتیکا گیان ولسوالۍ کې دغه عمر خوړلې ښځې ته په خندا لاس ورکوي. په داسې حال کې چې د طالبانو مشر له دغه انځورونو څو ورځې مخکې د ښځو مخ او غږ محرم ګڼلی وه. ویل کیږي چې حقانی او ملاتړي یې د طالبانو د مشر له وروستیو پریکړو ناراضه دي او باور لري چې دغه پریکړې به طالبان په کور دننه او بهر لا زیات منځوي کړي. اوس پوښتنه دا ده چې آیا حقانی کولی شي چې ملا هبت الله ته سرخوږی جوړ کړي او آیا د دې امکان شته چې حقانی شبکه خپله لار له کندهاره جلا کړي؟ ته دې خپرونې میلمانه له جرمني نه د چارو شنونکې صالحه اسحاقزۍ خالقي، له واشنګټن نه د سیاسي چارو شنونکې مجید قرار او له جرمني نه زموږ بل میلمه حامد عبیدی. ډېره زیاته مننه چې نن مو راسره په خپرونه کې ګډون کړی دی. عبیدی صاحب، اول د ملي تلویزیون له آرشیف نه د ښځو عکسونه او انځورونه پاک شول، بیا په تخار کې داسې راپورونه خپاره شول چې هلته نور تلویزیونونه نه شي کولی چې د ساکه ښو انځورونه او ویډیو وي خپرې کړي. اوس زموږ خپله
ځینې چیرنې خیز منګه سرچینې منګ ته وای چې په ملي ټلویزیون کې هم ګواکه داسې یو جلسانی ول شوې ده چې په نګډی راتلونکو کې باید د دې ټلویزیون د پردې لارې د ساکخو انزورونه خبره نشي. بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه تاسو ته، تاسو میلمنو ته او ټول لیدونکو ته. د امر بالمعروف د قانون نوروسته د امر بالمعروف ادارې په متواتر ډول د رسنیو له مسؤلینو سره جلسات درلودل. دا د تیرو دوو میاشتو قصه ده او په ټولو جلساتو کې په شفاهي ډول د رسنیو له مسؤلینو سره وغوښتل شوي دي چې قانون دی پلی کی. که څه هم د رسنیو مسؤلینو په وار وار دوست څخه پوښتنه کړې ده چې قانون چې عملي کیږي، خو دا په دې معنا ده چې د تلویزیونونو خپرونې دی باید ودرېږي، ځکه چې د ځاندارو اشیاو نه خپرېدل په دې معنا چې تلویزیون د نور خپرونې نه لري. خو د دو لخوا ځواب دا و چې ځینې استثناعات په قانون کې شته، لکه د پاسپورت مسله، له تذکرو مسله. که څه هم د رسنیو په برخه کې په قانون کې هېڅ یادونه نه ده شوې، یعنی استثناعاتو کې نه راځي، خو دوی به ټینګار کړی و چې په دې هکله موږ مشرتابه خبرې کوي چې رسنیو فعالیتونه دې په استثناعاتو کې راشي. خو اوس لیدل کېږي چې د دوی د رهبرانو ترمنځ هم اختلافات شته، لکه چې په سیاسي مسایلو کې دوی اختلافات لري، د نجونو په تعلیم کې دوی اختلافات لري، د رسنیو په خاص ډول د تلویزیونونو د خپرونو په برخه کې دغه اختلافات لیدل کېږي، ځکه چې ملاحظات په دې باور دی. عبیدی صاحب، دا یوازې د یوه ډله طالبانو سیاست دی او کنه د ټولو طالبانو؟ کله چې همدغسې فرمانونه او همدغسې راپورونه خپرېږي نو بیا ځینې ویډیوګانې خپرېږي. تاسې به د جلال الدین حقانی د 9 دقیقو ویډیو لیدلې وي، وایي چې موږ په دې اړه څېړنه کړې ده، له علماو سره مو خبرې کړې دي، انځور روا دی چېرته چې اړتیا وي. په جلساتو کې په همدې ډېر بحث شوی. دغه جلساتو یادونه چې ما تاسو ته وکړه، دا په منظم ډول جلسات د رسنیو له مسؤلینو سره په مرکز او ولایاتو کې اوس هم جریان لري دغه جلسات. خو د هغه اولې جلسې نه تر اوسه پورې دوی کوم مشخص ځواب نه دی ورکړی، ستونزه ځکه چې دوی تر اوسه یو هوکړې ته نه دي رسېدلي. او دغه ځواب هم دوته یو رقم رسنیو ته په یو ډول ځواب ورکوي چې بیا به سره وروسته ګورو. موږ کوشش کوو دا په تخار ولایت کې عبیدی صاحب نشراتو کې هیڅ زنده یا ژوندی موجود نه لیدل کیږي په تخار ولایت کې. خو ما مخکې یادونه وکړه چې په ځینو ولایتو کې دوی هغه اوله جلسه کې ویلي وو چې قانون به په تدریجي ډول تطبیقیږي. تدریجي په دې معنا چې اوس عملا دوی د دوو ولایتونو څخه دغه پروسه شروع کړه او ټولو ادارو ته چې د حاکم ادارې تر واک لاندې کار کوي، ټولو ادارو ته دستور ورکړل شوی چې تاسو به ویډیوګانې نه خپروئ، تاسو به تصویرونه نه خپروئ. په ټولو ادارو کې هم دا بندیز لګېدلی، یوازې د تلویزیونونو مسله نه ده. تاسو د دوی د ادارو هغه ادارې چې د دوی حاکمیت تر واک لاندې کار کوي، د دغه ادارو خپرونه ته وګورئ، ټول تصویرونه یې بند کړي دي. دا په دې معنا ده چې دوی قانون په هماغه ډول چې وړاندوینه شوې چې د ځاندارو شایانو تصویرونه به نه خپرېږي، دوی غواړي هغه قانون پلي کړي. او په تېرو کې تاسو ولیدل چې هغه څه چې د دوی رهبر ملا هیبت الله غواړي هغه عملي کېږي. که څه هم حقانی د طالبانو د نجونو د زده کړې په هکله مخالفت لري، خو څه چې د دوی رهبر وایي هماغه عملي کېږي له بعده مرغه. زه امیدوار یم چې د رسنیو فعالیتونه په خاص ډول د تلویزیونونو فعالیتونه استثناعاتو کې راشي، او که استثناعاتو کې رانشي په یوویشتمه پیړۍ کې اول خو د انسان د تصویر په یوه تلویزیون کې چې د ملي تلویزیون پر نوم یادیږي په هغه کې به داسې څه خپرېږي چې طالبان ورڅخه په اندېښنه دي. وروسته له تاسې دا پوښتنه لرم، خو اوس به وار قرار صاحب ته ورکړو. قرار صاحب، د سراج الدین حقانی د دفتر یوه کارکوونکي سپړنې ته منلې ده چې دغه ویډیو چې د جلال الدین حقانی خپره شوې ده، دوی عمدن خپره کړې ده او تر شا یې یو سیاسي پیغام شته.
ډیر اهمیت نه لري لکه دا ملګری سی وویل د حقانی ډله په قد کې د طالبانو په منځ کې د ایسای یو ضرورت په اساس باندې ایجاد ولوس په هغه وخت کې دوی غوښتل چې یوه طبقه طالبان په قبایلو کې میشت کړي او د دوی په وسیله په بهرنیانو حملې وسي هلک تر بهرنیانو د حملو مسؤلیت دوی ته راځي سي او د پاکستان پوځ بیا دا استدلال کوي چې دا خلک خو په قبایلي سیمو کې د موږ له کنټرول د باندې اوسېږي زموږ په دوی باندې کنټرول نشته نو په دې اعتبار باندې موږ مسؤول نه یو ملامت نه یو نو حقانی د هغه موقت ضرورت په اساس باندې د حقانی ډله طالبانو په چوکاټ کې دننه جوړه سوه نور هغه په حقیقت کې د هغه اساسي اسټابلشمنټ برخه له اولې ورځې نه وه لکه چې طالبانو حرکت را جوړ سو هغه د جهادي ګوندونو په مقابل کې جنګېدو او ټول جهادیان هغوی رد کړل او د حقانی وجود په طالبانو کې یو ډول تملق په انداز کې و چې د طالبانو په ځان نښله او هغوی ورته ډېر زیات قدر نه ورکوه په اوله دوره د طالبانو کې دالته کوم خاص اهمیت هم نه درلود په دومه دوره کې فقط د حالات څخه په استفادې سره د جمهوریت د وخت ځینې مطبوعاتي ټیمونه او مطبوعاتي خلک دوی له ځان سره ملګري کړي دي یو څه انعطاف پذیري په دې خاطر ښیي چې په ځان تالته یو سیاسي قوت را جوړ کړي زما په نظر باندې دوی د طالبانو د پروژې ډیزاین ته تغیر نشي ورکولای دوی اساسي تګلارې د طالبانو د پروژې نشي ننګولای او دا پروژه چې ده د خاصو اهدافو لپاره عیار سوې ده جوړه سوې ده چې په هغو اهدافو کې یعنی عمده هدف یې دا دی چې افغانستان له پښو غورځول شي. سراجالدین حقانی د طالبانو د کورنیو چارو وزیر دی او یوه لویه معتبره ډله لري او په نظر مې چې اغیزناک ده. نه نه هغه سره په داخله وزارت کې ډېر قوي خلک نور ناست دي او هغه په هغه اندازه چې تصور کېږي په هغه اندازه صلاحیتونه نه لري د دوی ما مخکې تاسو ته وویل چې خپله دا کورنۍ له لویه سره یو سیاسي کورنۍ ده دوی کوشش کوي سیاسي استفاده جویي په حتی هغه د جهاد په وختو کې د دوی کورنۍ ډېره په سیاسي استفاده جویي مشهوره وه لیکن زما اصلي ادعا دا ده اصلي خبره مې دا ده چې طالبان خپل یو خاص استخباراتي ډیزاین لري هغه ته څوک له دننه تغیر نشي ورکولای د پروژې په او دا ډیزاین سیدی دا کنسیسټنت نه دی یو ډول رویه نه رانغاړي یعنی هدف مې دا دی چې طالبان له لویه سره د افراط کېدلو او بیا د لږ او ډېر افراط کېدلو په بنیاد باندې ډېر نوسان لري دا اولې ورځې چې دوی راپورته شوي دي زه به خپله پوښتنه په بل ډول مطرح کړم قرار صاحب یعنی د حقانیانو اسلام له قندهاري اسلام سره توپیر نه لري یو روایت لري دواړه ورڅخه دلته د اسلام خبره ډېر زیاته نه ده مطرح دلته ټول استخباراتي استفاده ده د اسلام خو دوی اوس د اسلام په نوم دغه فرمانونه ورکوي او جلال الدین حقانی هم اسلامي دلایل وړاندې کوي وایي چې له علماو سره مو خبرې کړې دي تحقیق مو کړی دی جایز دي اسلامي دلایل که هیبت الله وړاندې کوي هلته اسلام او د اسلام تفسیر کې هدف نه ده هیبت الله ښه په دې پوهېږي چې لواطت تر تصویر ډېره غټه ګناه ده د خپل والیان د هلکان ساتي په رڼا ورځ باندې ټول ښارونه ټول ښاریان ورته ګوري هغه د ده په نس باندې لومړیتوب نه ده تر اوسه پورې دوی خپل یو چارواکی د لواطت په ګناه نه دی مجازات کړی د دوی د حمدالله په نامه چارواکي په نګهار کې د جلال الدین حقانی روایت د هیبت الله روایت سره ورته دی او کنه توپیر لري دا غلامان دي دوی روایتونه هیڅ تاثیر نه لري دوی روایتونه یوازې د خلکو د فریب لپاره دي دوی په روایتونو باندې غږېدل دا زنه په غږېږم دا یو علت لري او غږېدل د وخت زیاده دوی ته نسخه ورکول کیږي هر سکرپټ چې دوی ته ورکول کیږي غلامان خلک دي هغه سکرپټ په هغه شکل باندې عملي کوي دا چې هیبت الله له حقانی څومره په نظریاتو کې مختلفه ده یا د دلاله ملا مدمر څومره مختلف او دی شي په لاول تر اخره دی دوی په ډله کې دی دوی د ډلې په اصلي رویه باندې تاثیر نه دی درلودل ډیره مننه کوم اغلی خالقی د طالبانو اسلام د نور اسلامي نړۍ له اسلام سره ولې توپیر لري په سعودي کې هم د اوس مهال د مود او فیشن اونۍ روانه ده په پردو عصري موډلینګ ښکاره کیږي د پاکستان په ملي ټلویزیون باندې هم د اوس فلمي ډرامې سندرې تفریحي خبرونې چلیږي همداسې په نور هیوادونو کې هم چې اسلامي هیوادونه بلل کیږي نو بیا د طالبانو اسلام ولې له دوی سره په توپیر کې دی
در هر سمخت نوی در جان تاسو قدرمن و ملمنو تا سلامونه. دیره که پختنه در رشته هم خو خبره بوده که در لکسنگه چه قرار سه بویلی. دوی هغه داله ده چه دوی تا سکریپت ورکول کیگی او مجبور دی چه هغه عملی شی. نه یوازې په عربستان کې بلکې په ډېرو اسلامي هیوادونو کې تاسې یوه بېلګه هم پاکستان ورکه او یا هم نور اسلامي هیوادونه چې په دغه سختریزه اسلام یا د اسلام عملي کول په خلکو باندې اصلا یوه نه منونکې خبره ده. زه هیڅ داسې ټکي نه لرم یا داسې کلمات نه لرم چې د طالبانو اسلام په معنا او په مفهوم وپوهېږم چې دوی څه رقم اسلام غواړي. اسلام په ښځو باندې بندیز ولګوو، البته د دوی اسلام په اوس په ساکښو باندې بندیزونه لګوي، په ډېرو نورو مسایلو باندې. طالب دې لطفا مهرباني وکړي او د خپلو خلکو غم دې وخوري. د هغو خلکو غم دې وخوري دا ډېر عادي او بې معنا موضوعات دي. په دغه موضوعاتو باور وکړي، نه یوازې دا چې پښتانه په ټوله نړۍ کې بدنامه کېږي، د اسلام دین په ټوله نړۍ کې دوی بدنامه کوي. نو دوی دې د خپلو افغانانو غم وخوري. د لوږې دغه اوس وروستیو رپورټونو څرګنده کړې چې په افغانستان کې 70% خلک د داسې ولګې سره مخامخ دي چې هېڅ د خوړو او پوښاک نه لري. زه د طالبان نه دا پوښتنه کوم چې تاسو دا لومړیتوب طالبان څه ثابتول غواړي؟ ژوندي موجودات او اسلام یوازې په افغانستان کې دی، په نورې نړۍ کې نشته؟ خبره په همدې کې ده چې د طالب نه پوښتنه باید وشي. دا تاسو وړاندې وویل چې په سعودي عرب کې اوس د ښځو او همداسې د موسیقۍ او نور موضوعات په داسې حالت کې روان دي چې هېڅ باور نشي کېدلی. داسې حالتونه دي چې د خدای پاک کور ته نږدې بهرني سندرغاړي او یا بهرني سندرغاړي زیال ته کنسرتونه ورکوي. نو دا چې دا طالب کوم سکریپت اخلي، د کومه خوا دوی ته داسې امرونه کېږي، ما دپاره باور کوي تر اوسه پورې دا موضوع نه ده حل شوی. او ستاسې تحلیل څه دی؟ که چېرته واقعا طالبانو ته همدغه سپارښتنې ورکول کېږي، له کوم لوري دغه سکریپت ستاسې په وینا ترلاسه کوي؟ ګورئ، دا ډېره روښانه خبره ده. طالب چېرته وروزل شو؟ طالب له کومې خوا راغی؟ زموږ لیدونکي به وایي چې ستاسې منظور ښایي پاکستان وي. دا خو یوازې خبره ده، خو بیا د پاکستان پر ملي تلویزیون پی ټي وي باندې یوازې یو اعلان هم په هغې کې هم نڅا ده، سندرې هم شته دی، او د مېرمنو سرونه هم لوڅ دي، ټیکري نه لري په سر. ګوري، طالب ما تاسو وویل او بیا وایم چې طالب د پاکستان هغه ټول غوښتنې عملي کوي او ځان دپاره پاکستان هر څه راوګڼي، مګر د افغانستان دپاره یې نه مني. طالب بښنه غواړم، پاکستان د افغانستان هغه د کلونو لوی دښمن دی چې هېڅکله یې افغانستان په آرامه نه ده پرېښی. لکه څنګه چې زما یادېږي د ښوونځي له دورې، مثلا هغه کسانو به چې په افغانستان کې د ازادۍ، د خپلواکۍ، د لوی افغانستان شعر ویل یا به یې سندرې ویل، هغه به پاکستان په دغه شکل، په دغسې یو مرموز ډول باندې وواژه لکه قدیم. د افغانستان یو ډېر خوږ ډېره مننه کوم. عبیدی صاحب، ولې دا موضوع مهمه نه ده؟ مننه کوم، تاسو ته بیرته راګرځو. دا موضوع ولې مهمه نه ده عبیدی صاحب؟ ستاسې حوزه هم څېړنې دي، تاسې خبریال پاتې شوي سئ، او په دې برخه کې ستاسې پراخه مطالعه ده. د عامه پوهاوي په برخه کې د افغانستان خلک پر تلویزیون او راډیو باندې اتکا لري، نو بیا دغه مسله ولې مهمه نه وي افغانانو لپاره؟ او بخیر، دغه تاسو د پوښتنې اوله برخه ما ونه اورېدل، اواز قطع وصل شو، که یو ځلې بیا راته تکرار کړئ. زما پوښتنه دا وه چې ولې باید په دې موضوع باندې بحث ونه شي، او ولې ځینې لکه قرار صاحب وویل چې دا ډېره مهمه موضوع نه ده، ولې دې دا موضوع مهمه نه وي؟ د افغانستان ولس پر تلویزیون او راډیو باندې اتکا لري، او عوام پوهاوی تر هماغه ځای ترلاسه کوي. او بل شک په افغانستان کې اوسم راډیو تر ټولو مهمه رسنه ده، ځکه چې
د افغانستان په ګوټ ګوټ کې خلک رادیو اوري، که څه هم تلویزیون د برق د ستونزو له امله په دویم کټګوري کې راځي، خو تلویزیون بیا خپل ځواک لري. د تلویزیون د تصویر قدرت هغه ځواکمن قدرت دی چې پیغام کولی شي ډېر زر مخاطب ته ورسیږي. او طالبان په دې پوهېږي چې دواړه رسنۍ، هم راډیو هم تلویزیون، دو ته د تبلیغاتي دستګاو دوی که څه هم هڅه کوي چې دواړه، هم تلویزیون هم راډیوګانې، په افغانستان دننه تبلیغاتي دستګاو په شکل وکاروي. او دا کار یې کړی په تېرو درېو کلونو کې. موږ او تاسو ته ثابته شوه چې دوی رسنیو باندې ډېر زیات فشارونه راوړل، که څه هم هغه دولتي رسنۍ خو په د دوی تر واک لاندې کار کوي، او د دوی هغه تبلیغاتي ټول مواد خپروي، خو شخصي رسنیو باندې په ټولو ولایتونو کې دوی واتساپ ګروپونه لري، او د واتساپ ګروپونو له لارې کوم تبلیغاتي مواد چې دوی غواړي هغه مواد خپره شي، هغه د رسنیو سره شریکوي او ورباندې فشار راوړي چې دا د خپاره کړي. او کوم موارد چې د دوی د دغه کړنو یا د دوی د کړنو څخه انتقاد کیږي پکې، یا هم د دوی هغه سرو کرخو خلاف عمل وي، هغه د ټولو رسنیو باندې بند کړي. او موږ تاسو خبرونو، طالبي برنامو او طالبي ترانو کې داسې څه نشریږي چې د طالبانو د دین خلاف دی او غواړي چې نور نشر نشي؟ خب په تلویزیون کې ما مخکې یادونه وکړه چې د تلویزیونی د خپرونو لپاره دوی په مجموع کې د دوی هغه اختلافات د دواړو، که څه هم مخکې قرار صاحب موضوع یو رقب راټوله کړه، مسله په دې کې ده چې څه چې قندهار ملایان غواړي هم هغه عملي کېږي. اوس د قندهار ملایان غواړي چې تلویزیوني خپرونې محدودې کړي، او هڅه هم دا ده چې دا خپرونې محدودې شي، ځکه چې دوی سانسور دی. د طالبانو په خوښه اوس هم نشرات لري، ټول خبرونه ټولې خپرونې د طالبانو په خوښه باندې روانې دي. منظور می داده چې دغه قنداری ملایان ډیر افراطی برخورد کوي، نه یوازې د رسنیو په برخه کې، د افغانستان د ولس د حقونو په برخه کې افراطی برخورد کړی، او دغه افراطی برخورد ته دوام ورکوي. د نجونو مسله یو بیلګه ده، د افغانستان د ولس د اقتصاد مسله بله بیلګه ده. اوس د رسنیو په وړاندې چې کوم سختدریز برخورد دوی کوي، هغه اصلي منشأ قنداری ملایان دي. دوی هڅه کوي چې دوی که څه هم زه بل ټکې ته اشاره کوم چې د دوی هغه تبلیغاتي برخه چې ډېر هغه بیا د اقانی ګروپ هغې کې داخله ده، دوی غواړي د عامه افکارو د کنټرول لپاره رسنۍ وکاروي. خو بیا بل اړخ هلته بیا ملایان، قنداري ملایان اصلا دغه عامه افکارو کنټرول او دغه مسایل هغه تبلیغاتي، که مسله راټوله کړو هغه تبلیغاتي جنګ باندې دونه فکر نه کوي. هغوی هغه خپل افراطي تعریف لري، او د افراطي تعریف په اساس تصامیم نیسي. ډېره مننه کوم قرار صاحب. عبیدی صاحب د تبلیغاتي جګړې یادونه وکړله، خو طالبان له همدغو رسنیو ویډیو او انځورونو څخه د کلونو راهیسې استفاده کوي. کله چې په بامیانو کې بودا ونړول شو، د دوی په خوښه، د دوی په رضا باندې د هغې ویډیو هم ثبت شوه. په 2010 میلادي کال کې کله چې دوی غوښتل په قندهار هوایي ډګر باندې برید وکړي، له برید وړاندې د ځانمرګو او نورو وسلوالو ویډیو خپره کړله، او له برید وروسته هغه چاودنه چې دوی وکړله هم د هغې دوی خبره کړله. همدارنګه کله چې په کابل کې دوی ځینې بریدونه ترسره کړي دي، د هغو ځانمرګو ویډیوګانې هم دوی خپرولې. هغه ویډیو وی ولې جواز لرلو د دوی په اسلام کې جایزې وي، او اوس غواړي چې تصویرونه او انځورونه بند شي؟ دقیق زما مخکې هدف هم دا شی ولو چې دوی لپاره د دینی احکام څه دي، دا وسایل دي، او اصلي هدف څه دی؟ هغه خپل استخباراتي اهداف چې هغه تعقیبېږي، دوی په ترو باندې، دوی په وسیله باندې تعقیبېږي. د دوی لپاره که دغه رسنۍ سبا ته بیا ضرورت شي، بیا استعمالوي. البته ضرورت څه شی دی؟ ضرورت یعنی د دوی یوازې رسنیو په برخه کې نه، عموما د دوی پالیسیانې وګوري، په یوه مرحله کې د دوی ډیرو خوارجي ډوله، داعشي ډوله طالبانو ته ضرورت و. په هغه وخت کې یاسر و، مراد عادله و، هغه خطرناک افراطي طالبان په مخ کې ول، هغوی کار کاوه. بیا په یوه بله مرحله کې دوی دې ته ضرورت پیښ شو چې د قطر په هغه کې په جریان کې مثلا نپاسته طالبان، ډیموکرات طالبان، حتی داسې طالبان موږ لیدل سي ګیرې منډې کړې وې. بیا هغه طالبان را مخته سول، ټولو خلکو ته بیا یو ډیسپشن، یو
تیروتنه ورکړل چې دغه د طالبان بدل شوی دی. بیا چې هغه مرحله تیریږي اوس یوه بله مرحله ده په دې کې بیا د پاکستان د ضرورت مطابق د دوی د استخباراتي موثرانو ضرورت مطابق بیا یو ډول نور ملایان را مخته کیږي، ځکه چې اوس د لوبې بلې مرحلې ته ضرورت دی. دغه شی ټول آرکسټرا کیږي. د دوی په منځ کې طالبان خپل دین او مذهب نه لري. زما دغه خبره وه مخکې چې ما د کلیاتو خبره وکړه، هغه په همدې بنیاد باندې چې دلته یو مړی تا ته پروت دی او ته یې لاس ته ځاړې چې وایي خدای پاکه دا لاس یې ولې داسې وینې وینې سوی دی یا زب زب سوی دی. او سړی دا ملت ټول فلج ده، ته را ختوته یې په یو یو مسله د ملت باندې غږېږي او هغه هم داسې غږېږي لکه تاسې تا ته چې مقابل کې یو مسؤول افغان جهت ولاړ وي. دا خلک اول افغانان نه دي، دوم دا دی چې دا خلک په هېڅ نه وه تا ته ځان مسؤول نه ګڼي، نه د افغانستان خلکو ته ځان مسؤول ګڼي. دوی په دې نامه چې دوی د خدای استازي دي، هر څه ځان ته روا کوي او په د تا نه د مشروعیت ورکولو حق دوی اخیستی دی. په د حیبت الله ویناوې په دې باره کې ډېرې صریح وې. دوی تاسو ته اعتنا نه لري، ما ته اعتنا نه لري، نړیوالې ټولنې ته اعتنا نه لري او خدای ته مې اعتنا نه لري. هغه د خدای د اعتنا خبره چې ده هغه هم دوی سرچپه او کاذبه کوي. که دوی رښتیا دین ته متحد وي، د دین اصول دوی ټول پایمال کړي دي. په دین کې عدالت تر ټولو لوی اصل دی. چیرته دی دوی په نظام کې عدالت؟ په دین کې امانتداری تر ټولو لوړ اصل دی. چیرته دی دوی په نظام کې امانتداری؟ یعنی د یو سړي د یو ګناه راواخله، مثلا ږیره یې خریلې ده، د دې به یا یو ښځه چې ده مخ یې لوڅ کړی دی، دا د یو نفر ګناه ده. لیکن یو حاکم چې کله بې عدالتي کوي په میلیونونو انسانان ځینې متاثره کیږي. کله چې د میلیونونو وګړو د یو ښار د ترافیکو مدیر یو نانوای مقرروي، شپږ میلیونه اووه میلیونه انسانان په یو وار د بې عدالتۍ ښکار کیږي. د هغې ګناه وزر چې دی په شرعي لحاظ تر دغو زر چنده بتره دی. یا کوم ګناهونه چې له دوی سره ټولنې ته راغلي هغه ډېر خطرناک ګناهونه دي. مثلا شرک دی، خو بېسارې شکل باندې شرکیات او خرافات په ټولنه کې عام شوي دي. شرک چې دی د دین مبدا یعنی عقیده خرابوي، د عقیدې مبدا جرحه کوي. دوی د شرکیاتو ته اجازه ورکوي، لیکن یو ښځه چې مخ لوڅ کړي دا ډېره غټه ګناه ورته ښکاري. په داسې حال کې چې هغه کوي هم صغیره ګناه ده. صغیره ګناهونه په یوه وړه کوي، ولو که ګناه وي صغیره ګناه ده. صغیره ګناه په یو دوه رکعته نفل باندې خدای پاک بخښي، لیکن دا ته چې کوم جنایت کوي، دا ته چې کوم ډوله ګناهونه کوي، فکر کوي چې دا د ټولو طالبانو همدغه فکر دی، همدغه روایت دی. څه مو د وړاندې د جلال الدین حقانی یوه بله ویډیو هم قرار صاحب خپره شوې وه، چې هلته بیا دی چې الجزیرې سره یې کلونه وړاندې مصاحبه کړې وه. په دې مصاحبې کې وایي چې د نجونو زده کړې هم روا دي او کولی شي چې په اسلامي چوکاټ کې زده کړې وکړي. ما او تا ته څه فایده وسړی؟ د دوی په ډلو کې ډېر خلک دي چې مختلف ډول تمایلات لري، لیکن صلاحیت نه لري. اصلي صلاحیت پاکستانی جنرالانو سره دی، اصلي صلاحیت پاکستان له استخباراتو سره دی. د دوی په منځ کې قیامونه وصل. دوی د مشر په خلاف باندې د عبدالله ټوپک پورته کړ، مولوی عبدالمنان نیازي ټوپک پورته کړ، مسیر یې چیرته شو؟ ولاړل له منځه په یوړل شول. تر هغه مخکې مثلا بلامبورجان د دوی په لیکو کې په مرموز شکل باندې حذف شو، ملاره باندې حذف شو. د طالبانو او د پاکستاني چارواکو یا سازمانونو لار بیل ده او کنه اوس هم هماغه پخوانۍ کیسه ده. په کوم دلیل بیل ده؟ استخباراتي رابطه کله هم قطع کېدای شي؟ استخبارات چې یو سړی استخدامي راز ورسره شریکوي د لسیزو لپاره یې ساتي، هغه یې د همدې لپاره ساتي چې بله ورځ یې خوڅه کړي چې هغه بیا د دوی دښمني وکړي. د خدای پاره ده. موږ تاسو یو مشکل دا ده چې هر څه ژورنالیستیک کوو، په داسې حال کې دا مسله فوق العاده استخباراتي مسله ده. د استخباراتو تړونه داسې په اسانه باندې نه ختمیږي. استخبارات خپل ضمانتونه له خلکو اخلي. یو څوک چې استخدامي، یو څوک راغی څلوېښت کاله یې د افغانستان د نیولو لپاره پاکستان ځان بدنامیو ته ورکړ، نوي زره عسکر یې له منځه ولاړل، رئیس جمهور یې ووژل شو، د کرنل امام غوندې جنرالان یې ووژل شو. هغه یې دې لپاره چې بس یو څوک راولي په کابل کې او همداسې پرېږدي. دا خو میکسنس نه کوي. دا اوس په اخترونو کې د دوی ټول مشران پاکستان ته نه ځي. په اختر کې پاکستان ته خطاوتي چې منفک سي ورور یو هفته مخکې د دوی قلندر آباد یو هفته تر منفکي مخته په اسلام آباد کې نه و ناست. دا اوس د دوی د ټولو مشرانو دومه اوله مېرمنه په پاکستان کې پېښور کې نه دي ناست. دا اوس دوی نوي جایدادونه په پاکستان کې نه اخلي. ولې داسې کوئ؟ شناختي کارډونو ویډیوګانې او د پاسپورټونو عکسونه یې نه ګورئ؟ کاره واضح مسله ده. وروره، افغانان په خپله ځان ګنګس کوي. د ګنګس کېدلو څه نه دي پاتې. پاکستاني جنرالانو له اعترافونو رانیول. ورور، دا خلک په رڼا ورځ په پاکستان په سرحد روانه وختل. تو خپل خدای دوی ته درېشانې په پاکستان کې نوې راغوستي. له هغه ځایه مول وهلي افغانستان ته د بدري خطاط له کوم ځای راغلل؟ چا درته ټرین کړي وو؟ دا نظامي تمرینات چا ورکړي وو؟
ویلکی چې د ایران په مرسته بدري ځواکونه روزل شوي دي. قرار صاحب، خو اوس د پاکستان او د طالبانو په اړیکو کې ظاهرا ښکاري چې هغه پخوانی یاري او دوستي نشته. پاکستان ضرورت دی، اوس د پاکستان دې ته ضرورت دی چې له طالبانو د یو څه وخت لپاره د فاصله واخلي، دې لپاره چې یو خو خپل ځان وایټ واشنګ وکړي، په دوی باندې کوم تورونه دي یا په ګری لیست کې سي، یو عالم نور مسایل دي. بل دا ده چې کله د پاکستان ضرورت په دې کې سي چې د دوی په سر باندې امتیازات واخلي، بیا په هغه وخت کې اعلان درته کوي وایس دا زما بچونې دي، او چې کله ضرورت په دې ته سو چې له دوی ځان بیل وکړي او په هغه شکل باندې امتیازات له نړۍ واخلي، بیا وایي وایي زه بیل یم ځینې. لیکن دا هغه حقیقت نه بدلوي، استخباراتي مسایل ټول پوشیده دی. اوس د طالبانو حاکمیت تر ټولو ډیر طالبانو ته په زیان تمام نه دی؟ د چا حاکمیت په خنوار؟ د طالبانو حاکمیت پاکستان نه، بالکل نه دی. دا اول دغه غلطه خبره ده، دغه ټي ټي پی سي دا دوی اوس وایي له دې نه، خو پاکستان هم په 2003 په 2001 کې لا شکایت کاو، همغه وخت لا دوی ویل چې دغه ټي ټي پی له لاسه د موږ نه ویل. نو ګټه په طالبانو کې څه ده چې یعنی په ټي ټي پی کې نه وي؟ د ګټه دا ده چې افغانستان قانون یې ټول لوټ کړل. د 2.4 میلیارد ډالر خو یوازې په یو کال کې دوی د ډبرو د سکرو ګټه یوړه. د افغانستان په لسګونو زره نه بلکې په سلګونو زره میله وسله پاکستان ته انتقال شوی، د افغانستان همیوګانې پرنا ورځ پاکستان ته انتقال شوی، یو ځل د تیر جهاد ټوله وسله پاکستان ته انتقال شوه، دوه مور بیا دا ورځ د افغانستان بیت المال لوټ شوی دی، د افغانستان د خلکو د کورونو کالی په پیښور په اوس هم سړکونه خپل پیاوړی پوځ لري او اټومي وسلې لري، د ناټو او د نورو هیوادونو وسلو ته به څه اړتیا ولري؟ اټومي وسلې د افغانستان په مټ باندې ترلاسه کړي، د افغانستان اده د پاکستانیانو د پولیسو د پوځ په لاس کې بخوا غو وګدو د ډانګي وګدو د ټوپکو وسلې د افغانانو په وسیله اپګریډ کړی. تاسو ورسره وګورئ د پنجابي فلمونو د بدمارشانو په لاسونو کې، د پنجابي بدمارشانو د باډي ګاردانو په لاسونو کې، د موږ د افغانستان د سپیشل فورس وسلې دي. دغه بل ورځ په تورخم کې په دې نامه چې موږ له افغانستانه وسله راوخته او موږ ضبط کړه، په لسګونو زره په زرګونو میله وسله بیا نیول شوي. البته دا نیول شوي نه ټوله انتقالیږي، دغه ندا مواد نه داس په ننګرهار کې وو، او یا زره میله وسله د افغانستان د امنیتي ځواکونو چې هغه ډېره نوې ماډرن وسله وه دغه ثبت شوي وه، دوی بیرته امارات ته لس زره میله تقسیم کړه او دا نورو ټوله یې پاکستان ته انتقال کړه. مننه کوم چې له بحث لرې نه شو. اغلی خالقي، طالبانو په تیرو 20 کلونو کې د العماري په نوم یوه جهادي استودیو لرله، او په دې کې چې به دوی کله غوښتل چې ځینې عملیات وکړي د دوی په ټکو جهادي عملیات، نو دوی به له وړاندې هغه ځانمرګي هغه وسلوالو چې به په همدغو عملیاتو کې ګډون کول، دوی به ځینې ویډیوګانې خپرولې ګواکې خپلو کورنیو ته، یا هغه هدف چې د دوی په ټکو دوی غوښتل وایي هغه ویډیوګانې به یې خپرولې. کله چې په پارلمان باندې هم دوی برید کاوه، نو یوه ویډیو یې له وړاندې دوی ثبت کړې وه، او کله چې له برید درې ورځې وروسته بیا دوی وکولی شو چې همدغه ویډیو خپره کړي. په 2020 میلادي کال کې هم کله چې حبیبه سرابي په لومړي ځل طالبان ولیدل، دوی په خپلو خبرو کې ویلي وو چې دا طالبان له تیرو طالبانو سره هیڅ توپیر نه لري، او دا چې خلک فکر کوي یا په دې باور دي چې په طالبانو کې تغییر راغلی دی، دا یوازې یو خوب دی او هیڅکله به هم دغه تغییر عملی نشي. تاسو څه فکر کوئ چې طالبان ورو ورو هماغو پخوانیو سیاستونو ته ورګرځي او کڅه؟ بالکل، طالبان بیرته هماغه د نویم لسیز یعنی د خپل قدرت او د خپل واک هماغه وخت ورګرځي، او دوی په ځان باندې بیا هم ساحه تنګوي، او یعنی په دغه حالت چې اوس روان دی دا د طالبانو په تاوان ده. د دې په خاطر چې په افغانستان کې اوس هیڅ خلک ژوند نه لري، اصلا د ژوند مفهوم او معنا ته خلکو نه ورکه ده چې ژوند یعنی څه. او ابي بصربي چې دا خبره کړې وه دای واقعیت ویلې دی چې طالب هیڅ نه بدلیږي، که دا هر څونه ځان مدریت وګڼي او که ځان همدغه سې سختدریزه لکه د نوي مکلیزه په څېر راڅرګند کړي، نو په دې برخې لري. اغلی خالقي، دا چې چیرته چې د طالب ګټه وي نو ویډیو روا ده، انځور روا ده، او چیرته چې په تاوان وي بیا نو ناروا، او همغه پخوانی طالب؟ بالکل، هماغه خبره ده، ځان دپاره هر څه روا ګڼي، د نورو دپاره یې نه ګڼي.
مثلا د ځان لپاره قسم وای د ټولو لپاره څلور خزه روا دي، خو پوهیږي چې هیڅوک په افغانستان کې په دغه شرایطو کې څلور خزه نشي کولی، مګر طالب د ځان لپاره پیسې لري، په پیسو کې لوبیږي، په بهترینو موټرونو کې ګرځي، خوار او غریب ورته د سړک په سر پروت دی، د هغوی پروا نه کوي، مګر څلور خزه ودی. نو تاسو فکر وکړئ چې د ځان لپاره دوی هر څه روا نه ګڼي. خو نورې تفصیل هم کېږي اغلی خالقي، په تخار کې د طالب چارواکي قاری سمې ویډیو به ستاسو په یاد وي چې څه موده وړاندې اعتراف وکړ چې له یوې مېرمنې سره د ده په ټوکو یې نامشروع اړیکې لرله. جالبه یې بیا دا وه چې یو څو ورځې وروسته طالبانو هغه کس چې ویډیو یې ثبت کړې وه هغه ونیوه او زنداني یې کړ. خبره پام دی کده بیا هم دلته د ځان لپاره د روا ګڼلو او د نورو لپاره د ناروا ګڼلو د دې په خاطر هغه کس ونیوه باندې کې چې دا ویډیو یې اخیستی وه او د همدغه طالب مثلا اعتراف ثبت کړی و. اوس نو دا خو باید طالب پوه شي چې د هر څه ځان لپاره غوښتل دا خو نه منونکې خبره ده. زما خپله له افغانانو هم دا ګیله ده چې دوی اصلا هیڅ ځان نه خوري، هر څه چې په دوی راځي هماغه مني او وایي چې اکثرا خلک چې تللي دي افغانستان ته چې بېرته راغلي زه ورنه پوښتنه کوم وایي والا افغانستان ګلوب ګلزار دی، په افغانستان کې هر څه شته، ښځې په ډېره ازادانه توګه ګرځېدلی شي. هلته چې څو وخته وړاندې وویلې چا ته د ښځې په غږ باندې بندیز دی، نه باید ښځه خبرې وکړي. زه په دغه دوو کې حیرانه پاتې یم چې خلک هغه څه وایي او روان بل څه دي. نو په دې کې دوی واقعا د تلویزیونونو نشرات بند کې اغلی خالقي، نو بیا به د زیړو بوشکو په بګرام کې د قدرت نمایش څنګه دوی کوي؟ نو بیا هم دوی د خپل ځان لپاره د روا او ناروا خبره ده. تاسو فکر وکړئ چې افغانانو لپاره بهترین مصروفیت یا د معلوماتو سرچینې رسنۍ دي. اوس د رسنیو بندول لکه څنګه چې په تخار او په هرات کې ورو ورو بندول نه خو د خپل اوامر په هغوی باندې عملي کول، چې لکه څنګه چې ویل کېږي ملي تلویزیون به هم بند شي او په شریعت راډیو کې به په شریعت راډیو به بدل شي. نو تاسو فکر وکړئ اول هغه کسان چې په سلګونو کسان چې له کاره ګوښه کېږي دا څومره ظلم دی. له دې لارې هر یو خپل کورنۍ ته نفقه پیدا کوي. په دې په څنګ مثلا دغه حالات چې اوس روان دي دا اصلا زما په اند په افغانستان کې نه منونکي دي او دا باید طالب په همدې یعنی په دې خبره پوه شي چې دوی د ځان لپاره کویه کوي. تاسو هم په خپلو خبرو کې اغلی خالقي وویل چې د طالبانو سیاستونه هماغه پخواني سیاستونه دي. ګڼ چارواکي هم په همدې فکر دي، سیاستوال هم همدا وایي چې طالبان ورو ورو بیرته نویمو کلونو ته ورځي، خو دوی هغه دي ګوري فقط سیلي کوي، فقط ننداره کوي، نور هیڅ نه لیدل کیږي. دا دردونکې ده. نړیوال ګوري دوی د پدوه کې د امریکا په اساسیتو او د ناتو او د نړیوالې ټولنې په ملګرتو وخت راغلل خبرې دوی وکړي. د افغانستان دولت یو غړی هم پرې نه خو چې له دوی سره خبرې وکړي، خپل شرایط ور باندې ومني او هغه سوله چې ولسمشر غنی غوښته دوی اصلا مخالفت کوي. د همدې په خاطر د افغانستان د دولت هیڅوک نه مانه. اوس باید افغانان لکه څنګه چې ما وړاندې ویل چې زما افغانان نه ګیله ده، که دا په کور یعنی کوردننه څه نه شي کولی او شرایط د دوی لپاره آماده نه دي، مګر په بهر کې خو ډېر افغانان دي. همدغه سیاستوال چې د غني او د کرزي په وخت کې ځانونه ماډه کړه او دلته یې بنګلې جوړې کړې دي، هغوی او دا نور خلک ولې نه پاسېږي، غږ نه پورته کوي چې د افغانانو به تر کله پورې زنداني ژوند دي، تر کله پورې به دوی په دغه تورو تیارو کې ژوند کوي، تر کله به ښځه او نجلۍ په کورونو کې بندي ناست دی. دغه خبره مثلا تاسو فکر کوئ په پښتونخوا کې پښتانه پاڅېدل، دا چې هر څوک هر څه ټپه ورباندې وایي هغه لایده خبره ده. ښځو په د عدالت په جرګې کې ګډون وکړ، مګر زموږ چې دلته ناستې دي د پارلمان محترمینې دلته یو ډله خپل کانفرنس جوړ کړي، ټول ورته منډې وایي ام سفر خرچ اخلي، ام خپل ټکټونه اخلي، ام په فایو سټار هوټل کې ژوند کوي. زه دا خبره تل کوم، مګر کمی یې غږ پورته کړ.
کم سیاستوال چې هغه وخت کې ځانونه غټ غټ کول کم یو اوس افغانانو د پاره غږ پورته کوي چې دوخته لپاره دا څه حال ده؟ بیرته تاسو ته راګرځو. مفتی منک به ښاغلی قرار تاسو پیژنئ، د زیمبابوې دی او یو لوی دینی عالم دی. له هغه هم همدا پوښتنه کیږي چې په اسلام کې انځور او ویډیو جواز لري که نه. هغه ورته ډېره په خندا او په مسکا ځواب ورکوي او ورته وایي چې زه ټویټر چلوم، په ټویټر کې ویډیوګانې خپروم، یوټیوب چینل لرم، په یوټیوب کې خلکو ته تبلیغ کوم او د اسلام په اړه معلومات ورکوم. هر هغه څوک چې د اسلام په نوم دغه خبرې کوي اصلا له اسلام سره دښمني کوي. پوښتنه مې دا ده ښاغلی قرار چې اسلامي نړۍ بیا ولې غلې ده د طالبانو د همدغو سیاستونو په وړاندې؟ اسلامي سازمانونه ولې چوپ دي د طالبانو د همدغو سیاستونو په وړاندې؟ یو برخه دې مشکل خو طبعا آگاهی ده، یعنی موږ تاسې افغانانو په کافي شکل غږ نه دی پورته کړی، شکایت مو نه دی کړی، بالخصوص د مسلمانانو ټولنو سره له اسلامي مجامعو سره زموږ ارتباط حتی جمهوریت په وخت کې هم کمزوری و. موږ په وروستیو وختونو کې د جمهوریت لږ لږ تر یو حده وتوانېدلو چې علماو له مختلفو ټولنو سره او د له اسلامي نړۍ سره روابط بهتره کړو، لیکن څومره چې ضرور ده په هغه اندازه موږ نه ده کړی. البته یوازې د موږ له خوا نه له هغه طرف هم غفلت موجود ده، یعنی په عموم کې په مسلمانانو کې د خپل هویت په اړه، د دوی د دین په اړه، چې کوم ډول د اسلاموفوبیا کوم نراتیوونه حاکم دي، چې په هغې کې یوه برخه په خپله د افراطي ډلو لخوا پروموټ کیږي. دا په حقیقت کې د هغو خلکو چې په غرب کې ناست یا په نورو هیوادونو کې ناست دي او هغوی د اسلام بدنامول غواړي، هغوی ته یو پاس ورکول دي، یعنی طالب پاس ورکوي او دوی شوټ ورباندې وهي. دوی په حقیقت کې خپلې ټولنې ته او غیر مسلمانو ټولنو ته دا تلقینوي چې په اسلام کې دغه وحشت موجود دی، او د دې شي لپاره دوی ته ثبوت پکار دی، دلیل ورته پکار دی. دلیل څوک ورته فراهم کوي؟ دلیل هیبت الله ورته فراهم کوي. په دغه ځای کې د ټولو مسلمانانو ضرورت دی. واقعیت دا دی چې موږ تاسې هر یو په شخصي کپاسټي کې، یعنی افغانان کوم افغانان چې له دې هېواده د باندې یو، موږ تاسې نړۍ له نورو مسلمانانو سره جوماتونو ته ځو، موږ تاسې ورسره مخامخ کیږو په کارځایونو کې، په بازارونو کې. باید هر یو د خپل داعیې سفیر جوړ شو، هر یو د یو مسلمان ذهن په دې باره کې ور روښانه کړو، ورته ووایو چې د تاسې چې څه په افغانستان کې خوشحاله یاست، او متاسفانه په اسلامي نړۍ کې د طالبانو په اړه باندې ډېر مثبت تاثر په دې خاطر ایجاد شوی اوسي. دوی د امریکایانو په مقابل کې ظاهرا جنګېدل، خلکو فکر کاوه چې دا والله یو دیني قوت او یو ازادي طلبه قوت ده. دغه شی چې دی د افغانانو وظیفه ده چې دا موږ بدل کړو. موږ تاسې باید په دې لپاره ډېر وسیع په رسنیو هم کار وکړو او د خپلو شخصي ارتباطاتو کار واخلو، مسلمانانو هوښیار کړو، مسلمانانو ته ووایو چې ستاسو هویت را سره په خطر کې ده، یعنی یوازې موږ نه یو په خطر کې، سړی داسې ټولنه دې موږ را برباد کړه، موږ یې تباه او برباد کړو، لیکن هویت او دین چې دی دا ټولو په خطر کې دی، ټولو دا یو سره بربادي. طالبان د همغو نویمو کلونو طالبان دي، خو دا پیر اوس هغه پیر نه دی، دا کلونه هغه کلونه نه دي. اوس ټکنالوژي بدله شوې ده، په دې سیاستونو به آیا طالبان وشي کولی خپل روایت ژوندی وساتي او خلک څنګه چې دوی غواړي په همغې ډول یې کنټرول کړي؟ د دوی زه په دغه ارګومنټ زه کول غواړم چې دا خلک کوم روایت نه لري، دا خلک خپل دوی د خپل امارت په نامه باندې یو شي ته هم والله بله کژمني، یعنی دا خلک د نورو د لاس اله دي، حتی د خپل امارت ګټې دوی په نظر کې نه ساتي، حتی د خپل بقا او دوام سوال دوی ته مطرح نه دی. دوی فقط نوکران دي، راغلي دي، خپل دنده ترسره کوي. د دوی لپاره تر ټولو غټه ګټه په امارات کې د طالبانو د اعضاو لپاره دا ده، څلور ښځې به وکړي، میلیونران به شي، پیسې به ښې ډېرې پیدا کړي، نور به ځي بېرته پاکستان ته. هلته دوی نه له علم سره مشکل لري، نه له ښځې سره مشکل لري، نه له دغه امیر خان متقي د پاکستان په تلویزیون کې ناست و او په تلویزیون په پرده یې ونه ویل چې په خیبر ټي وي کې موسیقي پروا نه لري. ستاسو ټولو په مخ کې دا خبره وسوه، دا خلک په نورو ځایونو کې له یوازې د افغانستان د ټولنې د پښو لغبېرته هغه لومړي بحث ته نه راځو چې ټول طالبان افراطي نه دي، کېدای شي ځینې پکې څه نا څه بدل وي د هیبت الله سره. نه نه نه، دغه هیبت الله په پاکستان کې له موسیقي سره مشکل نه لري. دغه هیبت الله په پاکستان کې پیسفل سیټیزن دی. د ده اختر محمد په پاکستان کې، د دوی بل امیر المؤمنین په پاکستان کې لایف انشورنس درلود. تاسو په دې خبر یاست؟ موږ په غرب کې لایف انشورنس نه لرو، ده په پاکستان کې لایف انشورنس درلود. ورور دا خلک
دا خلق شعوري جاهلان دي متجاهل جاهلان دي دوی پدی پیږي دي دوی اولادونه ولا بلا پاکستاني انګلیش میډیم سکولونو کې درسونه وای دي الحمدلله نعماني ماشومان د سی پلس ګونو زه دغه شخصي سو پیژنم یو به درته یادوم ا دي دوی ماشومان په پاکستان کې په انګلیش میډیم سکولونو کې درسونه وای دي دوی جونی پاکستانی سکولونو کې درسونه وای دوی ځان ته په بد پوهیږي تاسو د جهالت یادونه وکړه له خغلې قرار دوی په لوی لاس غواړي چې خدای مکړه د افغانستان ټولنه د وروسته پاتې یا د قوس دنه جاهله وي نو کومو تاسو وسم په دې شی باندې نه پیوګم دا خو بیا زموږ مشکل دی دوی راغلي دي د لپاره دي چې افغانستان ټولنه لپاره غورځي دوی د خځې دښمنان نه دي دوی د افغانستان د خځې دښمنان دي دوی د موسیقي دښمنان نه دي دوی د پښتو موسیقي دښمنان دي دوی د هیڅ بل پریکټس دښمنان نه دي فقط او فقط د افغانستان د پخو غورځولو لپاره هدا پاکستان د افغانستان د ملت پرست عالم دښمنان هم دي کم علماء دي موږ تاسو شهیدان کړل یعنی موږ تاسو د جمهوریت وخت علماء او شورا دو ځله یعنی دو چنده آزاد دوی طالبانو شهیدان کړ د افغانستان د عالمو دوی دښمنان دي د افغانستان د قران ولا بلا دښمنان دي دا فقط د پاکستان نوکران دي غوی له خواره لګل شوی دي افغانستان ټکو دوی مخالفین دي نو بیا لیوالتیا ولا قمندی له کوم سندرو سره لري ساسه په باور پنجابی سندرو سره اور راغدي دغه دي د سوهل شاهین کلیپ دی دلته دغه یو پاکستانی ته ځوچ په خلو باندې بوسا ور انتقالی په سکرین باندې د خلک سړي په دغه پاکستان کې اوسېدل ولا کدي دوی د هیرمنډي سره لای دوی مشکل نو په پاکستان کې ل رواني د چې په هاشي سره سي حکومت ټکس اخیس د اوس صاحب الله فتوا ورنکړس پاکستان کې جهاد نسته د خدای په الله خپل خبره د پاکستان کې جهاد نسته دا اوس دوی مشران نه وایي پاکستان کې جهاد نسته دا ځکه چې دوی په پاکستان دوی د دغه د څه سي دوی ظاهرا مخته انواني د اسلام په نامه دوی دې شي تم په خدای کشمنی ګوره یو علت دغه محلي افراطی مسایل او سده دوی را مخته کوي دا وړو وړو خوردري زو افراطی مسایل یو علت دا ده چې له انټرنیشنل اسلام دوی د خلکو توجه وړي ځکه چې دوی ګوره د دوی خو اصلا خبره ده چې چرته ته د اسلام خبره کوي خو باید د فلسطین خبره وکړي دا طالبی روایت دی چې ته دینی جګړه ده دوی د دې لپاره چې ګلوبل اسلامیزم وځپی او دا اوسم لګیا دی په افغانستان کې دا اوس هغه په نامه دی داعش په نامه خپل ورونه دوی وژني دی امریکایي ډالرو لپاره دا په دې خاطر یعنی دا یو اړختي مسلې ده زه دا نه وایم چې ټول دا یو اړختي ماموریت ته چې پاکستان ته ورکړل شوی تاسو په افغانستان کې افراطیت ختموي خو افغانستان به مختص ته پرېږدو افغانستان د پاکستان رحم ته کېنول شوی دی پاکستان دلته د نړۍ مشکل ورحلوي چې له دې ځای هغه خلک چې نور نړۍ ته هغه مشکل پېښولی شي هغه ورته ځپي او مسله پیچده او استخباراتي ده زما هدف دا دی زما هیله دا ده چې یو اندازه افغانان یو ژور لینز د دې د لیدلو لپاره وکاري په عادي نظر باندې په عادي ویژن او مشاهده باندې افغانان وایي چې د افغانستان یو لوی برخه په ځنګړې توګه ځوانان هم دغه تاسو نسل چې یاستي د افغانستان د هر مشکل د هر ستونزې پړه په پاکستان اچوي چې دا ستونزه هلی نه د افغانستان بلکې لای زیاتوي اوس په افغانستان کې د تلویزیون نشرات بندیږي موږ ګوته پاکستان ته نیسو دا کار موږ په حکومتي کچه کړی وای مشکل به مخه حلو کچیرته موږ دې مشکل پړه پاکستان ورچول وای له پاکستان سره مسله روښانه کړی وای طالب به په موږ نه حاکمېده مشکل دا ده چې ځوانان مشکل درکوي لکه د موږ سیاسي نو چارواکي نه درکوي د موږ رسمي الیټ په اصلاح دای نه درکوي دا پاکستان یوازې د افغانستان گاونډي نه دی قرار صاحب هندي گاونډي دی چین ای گاونډي دی نور نو ادونو سره بنگلاديش دوی سره هم تاریخي ورته ستونزې یا شخړې وایم لرم څنګه هغه هیوادونه ښکار نه ګرځي د هغه هیوادونه ولوسونه ښکار نه ګرځي هلته نیابتي ډلې د پاکستان ښکار نه ګرځي چې یوازې په افغانستان کې هم دغه کارونه کیږي حتی یو ډله حاکم کې پکلونو په هند کې پکلونو په کشمیر کې خونریزي وکړه په بنگلاديش کې 3 میلیونه مسلمانانو وژل په 300 میلیونه پاکستانی بنگالی انجنونو باندې جنسي تیری وکړل په ایران باندې حمله وکړي خو مشکل مسله دا ده چې هندم دا توان لري چې دوی مخه بل طرف ته واړی دا اوس د افغانستان مونږ ولې دا توان نه لرو مونږ ولې نه لرو افغانان ولې بخپل خپل ستونزه نشار کولای چې د هر پیخې د هر پیخې د هر مشکل مسؤلیت پاکستان ته اړوي موخه د څلور د څلور لسیز کې چې موږ پر لبسې دي تاړاکونو ښکاریو موږ 2 میلیونه په یو جنگ کې مړی ورکړی دی یو نیم میلیون په بل جنگ کې مړی ورکړل یو ملت کې هم دومره وی نه په یو ملت کې هم دومره توانی دا څوم نسل دی چې موږ
پورا پورا لوست قشر بیوروکرات قشر مهاجر کیږي یو په یعنی زوس م افغانانو ته افغانستان ته ټول خبرې سمې دي او پاکستان د افغانستان د ټول ستونزو اساسي برخه ده مونږ په دې پوښلو حلار او تنو شو پیدا کولې څو فرضي مو کارولې مونږ نتیجې ته نه رسیدلو بل اخر باید یو بل حلار او پیدا کو ساسې په نظر بل حلار څه کېدلې شي ګوره داغه حلار مو که هیڅ وخت نه د پریکټیس کړي مخکله پاکستان ته غوتنی ولی په ټول جمهوریت کې ته یو ورځ ورغلې ملل متحد کې د پاکستان باندې عریضه وکړه چې دا خلک د مخ بازارونو ته باروت ډکه مازدا ویره لګی را چوي دا کار ته کړی دی مخ دا حل لار تر اوسه نه د ازمویلې دا چې قرار 15 نفر نور لګیا دي دا خدای مانل لري چې دا حل لار مخ واز مویل او ناکام وسو مخ هیڅ وخت پاکستان په اړه صریح نه وو مخ باید په پاکستان حمله کړی وای کله زر اسکر مدرلو دای کوم شل درلو دای د حمله په مقابل کې حمله باید دغه کار مو کړی وای چې نړۍ ته مسله روښانه شوی وای پاکستان مجبور شوی وای چې افغانستان کې مداخله کړی وای او موږ تاسو خپل کیس رسولای افغانستان د دې جوګه او چې پاکستان سره بیا ورته عمل وکړي او آیا وینه په ویني وینځل کیږي چې حماس په 500 راکټونو خپل دایته ټول نړۍ پورې ورسوله افغانستان خو پوره پوز درلو ته پوره وسایل او امکانات مو درلو د عدالت نړۍ موجوده و نړۍ پاکستان نه پرې خو ځا مسله تر ډیره وغد هدا پوره ورسی او ورزه جنگ دیم نه کولای لک تر لګه د غیدیا خو به دي کیس خو به دي کړای و ور باندې تا کیس تر اوسه پوره نه دی کړی تا سیاسيون تر اوسه پوره دی پاکستان تاسو باسونو ته دی ورزه لا سیاسيون تاسو راغړي په لاسو کې څو نفر پاکستان ته اشاره کوي زه پیژنم مشهور مشهور سیاسيون مدي د رئیس جمهور اشرف غنی دي د اوس په صاحبو کې د پاکستان نوم ناخلي خدای یو ډول مننه د ګرځېدلې چې موږ د هر مشکل پړه پاکستان باندې اچو نو کله ما چولې همیشه دا کار نه کیږي فکر نه کوي نه هیڅ نه دا چولې په ټولو سیاسيونو کې دی یوازې امر الله صالح دا خبره کول سره خیر پورم په دی ونه توانې ځکه خبره په واقعي شکل باندې حاکمه کې په دې نظام په پالیسی باندې نور خو دې په هغه کې کارځای صاحب مصاحبه کې لګیاول ول څه دی امریکا او د پاکستان جګړه سمو د پاکستان طرف شلو زیات سفرونه خغلی کرځي پاکستان ته کړی وسناد هم ټول کړی او هم دا ډول باندې اشرف غنی هم دوه درې ډول سیاست د پاکستان په وړاندې وکړه او د الحمد الله محب وینا به مو په ملګرو ملتونو کې پیاد وي چې په مستقیم ډول د زینو اسناد یادونه وکړه او وی ویل چې پاکستان په تقیم ډول د افغانستان په چارو کې مداخله کوي او د افغانستان په نام نه یو کې پړ و غاڼه ګوره مسله دا وځي د سیاست په توګه دا شایان تعقیب نسول مختایي ویناوي رئیس جمهور یو ځل ویل چې پاکستان د موږ له پاکستان سره په نایلانس کې جګړه کوي بیا راولاړ سو بیا د پاکستان له نوکرانو سره مذاکرات شروع کړل خدا غلط کارو چې له پاکستان سره جګړه کوي پاکستان سره تاسو خو مذاکرات وکړل ولې دینه کول مننه خدا خبره خو ته په خپل وایې چې پاکستان سره جګړه کوي او مهم دي ما چې وینا وکړه د غنه روسه تسلسل نه درلود دا خو باید حکومتي پالیسی په شکل دا شی تعقیب شوی وای پام دې شکل باندې او هغه کار نه دی شوی متاسفانه ډیره مننه کوم غلی خالقی فرض کړی طالبان په دې وتوانیږي چې د تلویزیونونو نشرات نور هم کنټرول کړي نور پکې ساکخ ښکار نشي یا خبر نشي دا په لوی محل کې د افغانستان ټولنې ته څومره زیان ورسوي دا خبره ده چې دوی چې کده ساکخو انزورونه نور نه خبري نو تور پرده بوي او ما وړاندې په خپل خبرو کې وویل چې دا د افغانانو پر روحي باندې ډېر سخت اغیز لري ځکه رسنۍ خپل یو ډول معلوماتي سرچینې دي زمنګ په هیواد کې لبد مرغه حق سي لکه څنګه چې رسنۍ باید خپل هغه اصلي رسالت ساتلې و هغه نو زیاتره په د ترکی او یا ایرانی ډرامو باندې یا هندي ډرامو باندې تړلې دوی باید په هغه وخت کې اصلا زمنګ رسنۍ لټیر په خوانه د د کرسی له دولت نیولې به د غنی تر حکومت پورې دا څه کار نه ده کړی دا څه اصولي کار نه ده کړی چې خلکو ته واقعا د ژوند د اسري ژوند د پرمختګونو او د تخنیک د نوي تخنیک د اسري تخنیک په اړه معلومات ورکي دوی فقط هر څه په ډرامو او د ډرامو په دوبلو باندې و چې ماشومان او وړو زړه به مختکنه اوس د هغه وخت په پرتله ک زما په نظر ک د نشرات وی کنه وی پیدا نه کوي د دې خاطر چې خلک هغه څه نه غواړي چې ټول ورځ ناتونه رواني
یا ټول ورځ د طالبانو به موسیقي به سره او به تال سندر روانوي ډیر زیاتونه کوم خبرونه مو پایته رسیدله اور ودان ترانو لیدونکو زموږ اوسنۍ خبرونه په همدې ځای پایته رسیدي تر بیا چې تاسو په خدمت کې حاضرېږم تاسو ټول په پاکو بخون کې خدای سپارم خدای پامان کور ودان